ساده حسن فلسفه با ختم نشي ته حسن جمع حسن ضرب حسن جانانا او اسلامي کالج نه مي اف سي کړل او پېښور يونيورسيټي نه مي ماسترز کړل او کما ته سو کوئی چې خارو کلی کې سلیکشن مې رقمزي کې نو ظاهره خبره زبر خپل علاقې کو تاسو په سلور کالو کې سومره کارونه وکړل فارغ او زمونږ ټټول پاکستان غټه پټه او ځای کې وړه پټه او ځای کې مو ټوټل 40-42 بیا تاسو دا پیریډ پورنه شو سلور کاله تقریبا شو آیا ته دی نقصان سره ته دی پیدا سره بچون کې بعض نیم خلکو د انا د لاسا د ضد د لاسا د اسمبلی ډیزولف شو طریقہ کار دای چې دوی اکثر کارونه آخري کال لرو باسي ایم پی ایس اب چونګی تاسو په حزب اختلاف کې وای د اېدا پوزیشن ساو سره سره وای و او په خپل ځان کې پراتو درنا د احتجاج ایم پی ایس د پاره ایم پی ایس کارونه پاره توجه دلو نوټس ردی عمل بروستو آیا څنګه راوځي زما چې کوم فرض دی او زاده قوم که پچا خلګي او که پچا بدلی الحمدلله فخر سره ویلې شم چې نو کرے مې خپوره کړلې زما پلیټ فارم د عوامي نشر پارټی دی ټیکټ راته نو شوی دی ټیکټ راته ایشو شوی دی اکثر خلق ستاسو نه خپه دی بسم الله الرحمن الرحيم شاعر وی استاد حسن فلسفه با ختم نشي استاد حسن فلسفه با ختم نشي ته حسن جمع حسن ضرب حسن جانانا نن راسه موجود دي انتهائي معزز شخصيت د پی کے 27 ایم پی اے نوجوان سیاستدان جناب فیصل زیب صاحب ایم پی اے صاحب د ټولو نه مخکې درته په خپل پروګرام کې د زړه کې مینه هرکلی وی بسم الله الرحمن الرحیم ډیره مهرباني الله مو خوشاله ساته جی ایم پی اے صاحب چونکې تاسو په پورا اسمبلی کې زما سمه خیال یې ټول نه ساسو کم عمر ساسو دی آیا ساسو تاریخي پیدایش بسوي بالکل زمانہ یو بل ایم پی اے دی چې مانا عمر کې کم دی یو او زما تاریخ پیدایش 23 جنوري 1990 ایم پی اے سے تاسو ابتدائی تعلیم د کم کالج د کم سکول نه تاسو حاصل کړل دی ما خو سٹارٹ کې ابتابات کې وم ہاسٹل کې پیپس کې بیا بیکنوس نه میټرک کړل او اسلامي کالج نه ایف ایس سی کړل او پېښور یونیورسيټي نه ماسترز کړل ایم پی ایس ایم چونګ تاسو زیات تر عمر په پېښور کې تیر کړل اگر چې د دې کلی بیسک اوسودین کې لیکن دا راته وایي چې د کلی او د پېښور د دې سم مخصوصه په دواړو کې ظاهر خبره د کلی ماحول پر سکون ماحولی خپل خلکو په مینس کې سړی او چې خپل خلکو په مینس کې نو سړی ته هر څه خخکاری خار خدا دې چې هغه آرټیفیشل ماحول لے کلی خو نیچرل ماحول لے علاقه د خپل خلق دی نو غټ فرق دی پکې خو کما ته سو کوئی چې خار او کلی کې سلیکشن مده کمزي کې نو ظاهر خبره زبر خپل علاقې کو ایم پی ایس برازیل اصل فوائنٹ ربتا چونګی تاسو زمونږ د 27 حلقي ایم پی ای تاسو په سلور کالو کې څومره کارونه وکړل فار اگزامپل پورن د خاورې لپاره د مارتون د خاورې لپاره د چک سر مخوزی د خاورې لپاره بیا خصوصا چې هر څو سن ډیر زیات امیدونه ساتي بیسیکلی د یو سی بالو الخیل او نصرت خیل ډیر ښه سوال موکو او په سٹارټ کې موکو چونکی د ټونه مخ کې خو چې دا تاسو ته پته ایزو پوزیشن کې خو ایم پی اے وم نو ظاهر خبره ده خلکو امیدونه ډیر زیاتی خلک وایي چې ایم پی اے دی ما ته اکثر خلکو وایي چې را حکومت دی اپوزیشن یا په خپل ځای خو زموږ ایم پی اے ته اپوزیشن کې وم وسایل ډیر محدود حد نه زیات محدود
او دې ځل خو چونکې اپوزیشن ډېر زیات دیوار سره لګولی شوی وو، هغې بنیادي وجه دا وه چې پی ټی آی ګورنمنټ کې هغوی ډېر زیات تعداد وو، هغوی ډېر زیات 100 ټچ کړو، او زمونږ چې ټول پاکستان غټې پارټۍ او ځای کې وړې پارټۍ او ځای کې مونږ ټوټل 40-42 وو، نو زمونږ وړو کې مالګې برابر هم حیثیت نه و، خو بیا هم لږ زیات محدود وسایلو کې کوشش مې کړلې چې هر تحصیل له لږې ډېرې کار ورکم. الحمدلله ویلی شم چې بحیثیت اپوزیشن ممبر بحیثیت سخت رکاوټونو لږ زیات کار مې کړلې، خو هر تحصیل کې مې څه نه څه خپل شناخت جوړ کړی دی. ایم پی ایس ستاسو دا پیریډ پوره نه شو، څلور کاله تقریبا نه شو، آیا ته دې نقصان څه دی، ته دې فایده څه ده؟ بالکل جی، زمونږ پیریډ لکه چونکې د صوبایي او د قومي اسمبلۍ 15 کالو ټینیور وي، زمونږ څلور کاله او 2 میاشتو کې اسمبلی ډیزالو شوه. نقصان خو صرف زمونږ نه دی، نقصان د ټول قوم دی. خپل د نقصان خبره به نه کوو، چونکې اسمبلی دا جمهوري حکومتونه دي، اسمبلی چې خپل مدت پوره کړي نو هغه حکومت هم سټیبل وي، اور هر قسم ته چې کم حکومت سره تړلې شوې خبرې وي ټول په خپل ځای سټیبل وي. خو چونکې بعض نیم خلکو د انا د لاسه د ضد د لاسه د اسمبلی نه ډیزالو شو، نو نقصان د ټول خلکو هم شوی دی. او دا که زمونږ دا وخت پوره شوی وی نو محدود کارونه وو، محدود زه دا نه شم ویلی چې یاره ما چېرته یونیورسټیانو کالجونه یا څه، محدود کارونه وو، خو دا کال نیم به نور هم شي. او دا یو خبره ضروری ګڼم چې دا هر ګورنمنټ دا طریقه کار دی، اپوزیشن دی او کا ګورنمنټ کې کم کسان ناستی، طریقه کار دی چې دوی اکثر کارونه آخری کال لره وباسي، یا سه ریلیزز مسله ای لکه زمونږ دنیا ټینډر ایشو وي دي، حکومت طرف نه ریلیز نشته، نیم ریلیز وشي نیم نشته، بعضو کې زمونږ 10% ریلیز شوی دی او 90% نه دی شوی، آخری کال کې دا ریلیزز وغیرہ کالی دی کې دا کارونه سپیډ اپ شي، نو غټ نقصان دام شیر چې حکومتونه ډیزالو شو، د بعضې خلکو خپل لذید و د انا د لاسه، او هغه شی چې دنو هغه د نقصان سبب جوړ شو. ایم پی ایس چونګې تاسو په حزب اختلاف کې وي، د اېدا اپوزیشن ساو سره سرو ویوه؟ بالکل جی، موږ اپوزیشن کې وو سلور په باندې سلور کاله، او د حکومت رویه موږ سره بالکل اوی ستلی ما جیسا، او بالکل توجه نه وه، هغوی په خپل ځان کې پراته وو، درنه ده، احتجاج دی، لانگ مارچ دی، زمان پارک دی، بنیگالا ده، صرف او صرف دا هغو دا ټولې خبرې دا 15 پوائنټس منې محدود وو، اور رویه خو ماته اوس ته ووی چې حد نه زیات نیگیټیو رول وو، او د هغې نیگیټیو رول د لاسه ظاهر خبره ده چې خلک خو تمه کوي د کارونو، ایم پی ایس دپاره، ایم پی د کارونو لپاره، غم خادی خو په خپل ځای خبره ده، او کارونو لپاره، او کارونه په دې حکومت کې د بعضې خبرو د لاسه خپل خلکو مو نه کړو، لکه حکومتي خلکو مو هغه شانو نه کړو چې څنګه په کارو. ایم پی ایس تاسو په اسمبلی کې ډیر زیات دا توجه دلو نوټس چې کوم دي دا جمع کړي، آیا ته دې توجه دلو نوټس ردی آمد به وروستو آیا څنګه راوځي؟ بالکل جی، اسمبلی کې ما توجه دلو نوټس هم جمع کړلی، ما سوالونه هم جمع کړلی، ما تحریک التوا هم جمع کړلا، ما قرارداد هم جمع کړلی. خو توجه دلو نوټس چونکې دا مخکې دلته چا داسې کړي نه دي، نو ظاهر خبره ده چې زموږ خلکو مایند کې دای چې توجه دلاو نوټس څه اهمیت پي یا څه، حالانکه د دې توجه دلاو نوټس دا ډېر غټ اهمیت لري، او موږ چې وخت وخت سره کمزي کې او څه پوائنټ منې جمع کړلی نو ټیک شوه، 100% کار چرتم نه کیږي، اره حکومتي سړی نه کیږي چې او ډیمانډ هغه کوي، خو څه لږ زیات کارونه دومره چې په هغې باندې کارونه امپلیمنټ شي، څو مسایل وي هغه پې سر ته ورسي. دویمه خبره دا ده چې ایم پی اے کار یا د ممبران اسمبلیانو کار چې دی هغه لیجسلیشن دی، او لیجسلیشن کې دا توجه دلاو نوټس هم د هغې حصه ده، نو موږ به جمع کولو، او خدای شته خدای حاضر ناظر دی که لس توجه دلاو نوټس مې جمع کړي نو په دوو به کار د چا شوي، او دا زما پرسنل کارونه نه، دا د خلکو وي، دا د خلکو وي، د چا څه مسایل وي، چا څه مسایل وي، زما چې کوم فرض دی او زه دا کوم که په چا خلګي او که په چا بدلږي. ایم پی ایس منګور تاسو نوکری هم ډیر زیاتې کړلی په خپل پرې څلور کالو ټینې ورکې، آیا دا نوکری د خپلو خپلوانو سره کړلی یا دې محدود کړلی یا دې په ټوله حلقه باندې تقسیم کړلی؟ اپوزیشن کې وم، الحمدلله فخر سره ویلی شم چې نوکری مې خپوره کړلی، خپوره نوکری مې کړلی په خپل حلقه کې، اوس هغه فیګر زه کیلکولیشن مې سٹارټ کړلې پوره ډیټیل سره، وچ از بیا خپل ملګرو ته ورکوم چې کمزې کې مې څه کړلی. خپلوان نه،
نور خلکو پشان مې نه دی کړی دا کار چې دوه درې کلو ته دا خبره محدود ساتم. هر ایم پی اے چې به راتلو هم دا دوه درې کلو کې به نوکریانې کولې. ما الحمدلله که په مارتونګ تحصیل کې دي نو دلته مې هم کړی دي او د مارتونګ تحصیل سړي له مې کړ دي. پورن کې نوکری راغل دي نو د پورن سړي له مې کړ دي. مخوزو کې راغل دي نو مخوزو مشرانو کشرانو له مې کړ دي. او که په چکیسر کې راغل دي نو چکیسر کې مې د چکیسر خلکو له کړ دي. دې کې هم ډېر ملګري زمانه خپه دي. ډېر ملګري زه ستاسو د سکرین په وساطت دا وایم او ملګرو ته دا پیغام ورکوم. ما نه ډېر ملګري هم خپه دي, ډېر خپلم خپه دي. چونکې چا به راته وایي چې په چکیسر کې پوسټ خالي دی او تعلق به مثال زه د نور ځینو نوم نه عالم مثال تا تعلق به زما کړي سو زه به خپله خبر وکړم. ما ته به چکیسر کې پوسټ خالي دی ما الته مینا ادا چکیسر حق دی. عمدہ مثال به مې ورکو چې سبا په تیتوالانو کې پوسټ خالي یا په بالورخیلو کې پوسټ خالي او زه د بلزی سړی راولم په تاسو به خبره څنګه لګي. الحمدلله په فخر ویلی شم ملګري په دې خبره خپه مې چې هغه ځای کې پوسټ و دلته پوسټ زمونږ اونه شو خو دا په فخر ویلی شم چې د کمزی پوسټ و د هغه ځای سړي له مې د هغې حق ورکړلی شي. آئنده الیکشن کې ستاسو بس څه حکمت عملی چې کوم دغه به بالکل جی الیکشن خو چونکې آئینی دغه دا چې 90 ډیز کې به دوی جنرل الیکشن کوي خو لا خو کنفرم نه ده چې آیا اوس کوي لیټ کوي فائنینشیل کرائسز امن و امان حالات اور سره روزا لوگ مختلف خبری دی خو هر کله چې الیکشن مونږ ورته تیار یو ان شاء الله ټیک شو اپوزیشن کې هم کار باغ شان نه شوي خلکو ته بوایو کنه جی. الحمدلله خلک پوه دی شعور لري خلکو ته بوایو خپل پوزیشن بخیو دا په فخر ویلی شم چېرته په خپل کانټریکټر نه وم چې ځان له مې ګټه کړي او خلکو له مې هغه شان کار نه کړي دا په فخر ویلی شم. کمیشن مې نن یغه سینور ایم پی ګانو یا مخکې چار چا اغستو نه اغستو دا ماته پته نشته خو څه چې یو ټرینډ روان دی دا په فخر ویلی شم چې څه لږ و که ډېرو خلکو له مې کړي نو خلکو ته به وایو حقایق به خلکو ته ښیو او میدان ته به ګوزیږو انشاءالله. ایم پی اے صاحب موږ دا مرو چې آئنده کې ایم پی اے فیصل زیب صاحب دې د جمعیت سره ټول جوړ چې کوم دی ګډ جوړ هغه روان دي دیږي څومره حقیقت دی. جمعیت والا زما لپاره ډېر قابل احترام دی, ډېر قابل احترام او زما پکې خپل پردي ډېر شی پکې دي او بالکل هر پارټي او د هر پارټي هر کارکن هر مشر ما لپاره قابل احترام دی. خو هغه په خپل ځای خبره ده احترام رشتہ دا په خپل ځای خبرې دي. زما پلیټفارم د عوامي نشر پارټي دی, ټیکټ راته اناؤنس شوی دی, ټیکټ راته ایشو شوی دی او ظاهره خبره ده چې سری جنډې سره ولاړ یم او سری جنډې لپاره به جنګېږم انشاءالله. ایم بی اے صاحب اکثر خلک ستاسو نه خفه دی زمونږ د مارتون په سطحه باندې یا د مخوزي چکسر د پورن په سطحه باندې ته دې خبرې پس منظر سره دا خلک ولې خفه دي؟ آیا آئنده وخت کې به دا خلک تا دوباره سپورټ کوي یا به دې نه سپورټ کوي؟ داسې خو انشاءالله ټیک شو. ظاهره خبره ده چې یو سړی په اقتدار کې پاتې شي یا ایم پی اے پاتې شي یا ناظم پاتې شي یا ایم این اے پاتې شي هر څه پوسټ باندې چې پاتې شي ایون زه به دا ووایم چې د یو سکول هیډ ماسټر وي نو د علاقې خلک ته خپه چې زما زوی دې داسې کو زما زوی دې داسې کو یا مختلف خبرې دي نو خفګان وي. دا هر سړي د پاره چې سړی په اقتدار کې پاتې شي زه اقتدار کې نو پوزیشن کوم خو ایم پی اے خوام جی نو انشاءالله داسې غټ ایشو نه ده. اور کم لږ زیات ملګري خپه دي زو به جرګه به کوو کینو به ورسره خبره به کوو چې په جایزه خپه دي. یو دا ده چې تا ته وایي هغه سړی پرېږده او ما واله هغه شی نه چې کوم په جایز خپه دي زو به جرګه به کوو زموږ ملګري دي زموږ وروڼه دي کینو به ورسره او انشاءالله انشاءالله تسلي ساتي په خپل خدای مې باور دی چې واپس به انشاءالله مونږ په یو پیج او اوګه په اوګه به مقابله کوو انشاءالله. ایم پی اے صاحب اخیر سوال دنو کوم خپل خلکو ته څه پیغام ورکوي؟ دا څومره سوالونو شو دی کې آخري د ټونه مهم خبره ده. پیغام خو زه خپل خلکو له خپل مشرانو کشرانو نه د ټولې حلقې دا ورکوم چې عوامي نشر پارټۍ پہله ځل سیټ ګټلې په شانګله کې اور الله پاک په هر څه کې اوراز وي هیڅوک نه غواړي چې زه ایم پی اے شم یا زه ایم این اے شم اپوزیشن کې کینم. هر سړی وایي چې زه ایم پی اے شم ایم این اے شم خو حکومت مې رالی خلکو له مې کار وکړی خو هغه شان اونه شوه دې کې بل الله پاک طرف نه راز و. خو دا تسلی درکوم چې د نن سبا سوشل میډیا باندې کم دا ټرینډ روان دی وایي الیکشن وروستو کې حوال د ایم پی ایز او ایم این ایز د وزیرانو احتساب وکړي نو ان شاء الله خپو اوچتو سترګو ته په هر ځای کې د هرې خبرې ذمہوار یم. لګو ډیرو خلکو له مې کړلې ټیک شو. هر سړی ته سړی ځان نشي رسولې چونکې معاملات ډیر زیات دي او زیات کوشش د کته نه کیږي
نو سړی خامخا کته بم ټایم ورکول واړي چې کته نه خلکو د پاره سو وکړو نو خلکو خفګان وي او ان شاء الله خلکو لبزم خلکو سر بکینم میدان ته کو شیم او ان شاء الله دا سلګ زیات خفګانونه دا به ختمو او ان شاء الله په شریکه به جنگ کوو او ان شاء الله یو ځل بیا میدان زمونږی که خیر ان شاء الله ډیر مننه داود او پی کے 27 نوجوان سیادتدان ایم پی اے فیصل زیب اجازت وارم خدا حافظ.